السلام علیکم ډیر ویورز تر ویډیو کې چې کوم مالتي سره کوم کول کړی وي ما تاسو ته ویلو چې کوم کمپیوټر کورس دی هغه هم په مورنۍ ژبه کې نو نن موږ دا هغه کلاس چې کوم دی بالکل له سټارټه ځه د چې کوم دی سټارټینګ اخو نو سټارټینګ چې کوم دی د دې ویډیو دا مقصد دی زما چې بالکل له سټارټه ځه تاسو دا ویډیو وګورئ د هر سړي به ډېر ښایسته سر په خلاصي ویډیو دا مقصد دی په مابینځ کې که څوک دا ویډیو ترې بیا په دغه ویډیو باندې سر نه خلاصوي کوشش وکړه انشاءالله ویډیو دا مختصر او ډېره انټرسټډ ویډیو ده نو راځئ چې د ویډیو پر طرف باندې ورسو سٹارټ موږ خو د مایکروسافټ افیس ما خلاص کړی درګردو لمخه زه راځم موږ کوم سٹارټ اخو د نن ورځې تاریخ وغیرہ هر څه موږ نوٹ کو ان شاء الله دا کورس به په شارټ ټایم کې وي او ډیر زر به وي صحیح لدې بعد اول سٹارټ موږ خو مایکرو اول سکم دی موږ انپوټ ډیوایسز انپوټ کم ډیوایسز دی هر هغه ډیوایس هغه په کمپیوټر کې اندرون کار کوي هغه به موږ یو څو اگزامپل ولیکو دغه سیستم دی دا په کروڑا او پربو ډیوایسز دی په هر ډیوایس کې انپوټ هم ستا آوټپوټ هم ستا نو چند موږ دلته په ډیټیلز لیکو فرست اف آل موږ سره سیستم دی ماوس کیبورډ سو دا رنګ چارجر سو یو اس بی سو اس ڈی سو سی ڈی سو ډی وی ڈی سو دا موږ سره سیستم دی انپوټ ډیوایسز دغه رنګ موږ سره سیستم دی آوټپوټ ډیوایسز هر هغه ډیوایس هغه بهر کار کوي لکه فار ایگزامپل موږ سره اول دی سکرین دوم نمبر باندې موږ سره راځي سپیکر پرینټر دا رنګ موږ سره سو پروجیکټر پلوټرز ډیر داسې سټوډنټ دی په دغه کې بدا شای دی نه پزنی لکه فرست اف آل موږ انپوټ ول په انپوټ کې ماوس کیبورډ دا به ان شاء الله ګړ پزناسه دغه رنګ چارجر سولو یو اس بی سولا اس ڈی کارت سولو دغه رنګ سی ڈی ډی وی ډی صحیح شو نیکسٹ په آوټپوټ کې موږ ته ګورو سکرین سکم دی لمر سره دا آوټپوټ دی دغه رنګ په سراسي سپیکر आवाज دی سوند دی ارزای سی تاوري نو د ازما आवाज تر تاسو درساجي سپیکر دا د سپیکر په لیول باندې تاسو درساجي پترو نو دا هم یو آوټپوټ دی پرینټر کې تاسو به زیاده تر اوریدلی یو راځي لمر سره سافټ کاپی یو لمر سره راځي هارد کاپی کومه یو ده او سافټ کاپی کومه یو ده سافټ کاپی لمر سره څه کومه ده د لیسه موجوده دا کوم پراته دي دا مش په سافټ کاپی دا او سکل لمر سره موږ را پرینټ کو راوای باسو د یو کتاب شکل ورکو دغه هارد کاپی ویل کیږي پروجیکټر ملټي میډیا ده زیاده تر موږ لیدلې د سکولانو کې موږ لیدلې یا بمبل ځای لیدلې وي د غرنګ لمر سره پر 3 نمبر باندې دی لمر سره پلوټر سکم دی لمر سره دا یو آله ده د پرینټر یو آله ده لمر سره مطلب دا په بیگ شیپ کې راځي غټ شیپ کې راځي دا کوم سموج دا په دستربندیانو کې تاسو بلې دی بینرانز دی د غرنګ لمر سره دا نور شان سکم دی دا غټ شان مش په پلوټر ماشين باندې را باسو نیکسٹ راځو لمر سره سکم دی ډیر پر مخ نه بیسیک نیم اف کمپیوټر مطلب بیسیک نیم دا څنګه چې مثال کې موږ پر هاي لیول نه زو د لې په کمپیوټر کې بیسیک نیم اول موږ سره راځي سکرین ته موږ کمپیوټرایز یو نیم ورکړی دی ډیسکټاپ بیا دی موږ سره ایپس کوم دی موږ سره آیکنز دی دا غرنګ سٹارټ بار لمر سره د کمپیوټر سکم په دا کارنر کې راځي دلته په دا وینډو کې تاسو کتلای ساسته دا سٹارټ بار دی د شارټ کټ بټن دا وینز بټن د شارټ کټ دا ماست بار هم دغه ویلای ساسته لري بعدي ټاسک بار یا کویک بار دا رنګ لمر سره دی واچ بار یا سکم دی لمر سره ټایم بار دغه شارټ کټ دی لمر سره لکه فار ایگزامپل لمر سره د ټایم غسی کم دی او د ډیټ دا شارټ کټ زه در سره شیر کوم چې کله تاسو په سیستم کې دلته ټایم بالکل اوکی وي نو هغه د لپاره موږ کم دی یو شارټ کټ دی الټ پلس شیفت پلس ټی دا کومه د یوز فار کرنٹ ټایم لپاره ده تاسو راځي الټ شیفت ټی دا وګورئ لمر سره موجوده سکم کرنٹ ټایم دی دا ټایم راغلی نیکسٹ موږ راځو لمر سره دی ډیټ د ډیټ د لپاره لمر سره شارټ کټ کی دا الټ
پلس شفت فار کرنٹ ډیټ. نو راسي واره دلته چې کو الټ شفت ډي دا وګورئ لمر سره کرنٹ ډیټ راغلی. نیکسٹ موږ راځو لمر سره چې کوم دی لدې بعد په دغه کې راځي موږ د کیبورډ یو څه شارټ کټ شان یو اول چې کوم دی how many default keys of keyboard की कुल कितनी कीज होती है. उर्दू کې موږ دا رنګ یایو په پښتو کې بیا موږ یایو د کیبورډ ګډ دي 100 بټنې دي. د کوم کیبورډ د ډیفالت کیبورډ هغه څه کوم دی لمر سره there are 104 keys of keyboard. لمر سره چې کوم دی د کیبورډ 104 بټنې دي 104 بټنې دي. او بیا دا رنګ دی how many parts of keyboard की कुल कितने पार्ट्स होती है या د کیبورډ ګډ 100 حصے دي. د کیبورډ چې کومې حصے دي لمر سره هغه شپږ دي. there are 6 parts of keyboard. نو د کیبورډ لمر سره شپږ حصے دي. کومې شپږ دي نومان به موږ ولیکو. اوله حصہ د الفا نومیریک کیز. نمبر 2 باندې د لمر سره فنکشنل کیز. دا غرنګ لمر سره دی هوم کیز ایرو کیز نومیریک کیز او دا رنګ چې کوم دی لمر سره انډیکیټرز which takes data as input, process it and generates required results. Computer comes from compute means calculate. Computer لمر سره چې کوم دی د کمپیوټر یو سمپل ډیفینیشن دی. کمپیوټر is an electronic device. کمپیوټر چې کوم دی د بجلی یو آله ده. هغه چې کوم دی لمر سره د انپوټ په ترو ډیټا اخلي. انپوټ موږ بالا وولې چې هغه لمر سره کوم ډیوایسز ول هغه لکه ماوس او کیبورډ او چارجر او یو اس بي وا اس ډي وي سی ډي وا ډي او ډي وا دا رنګ بلوټوث وای فای ټریک بال جوایسټیک سیلفي سټیک دا ګډ لمر سره په انپوټ کې راځي. نو کمپیوټر په دغه تر باندې ډیټا اخلي لاغه بعد پر دغه پروسس کوي عمل کوي یعنی کې او لاغه بعد مشت یو ریزلټ را مهیا کوي. کمپیوټر لفظ کوم دی راوتل دی ل کمپیوټر د کمپیوټ څخه کوم مطلب دی هغه دی کیلکولیټ یعنی کې حساب کتاب. دا رنګ لمر سره کوم دی تاسو بس زیاده تر لیدل. کمپیوټر سټینډ فار د ابریویشن دی سټینډ فار لسیز علمر سرازی کامنلی لوزا سکم دی اوپریٹیڈ ایمزا مشین پیزا سکم دی پارٹیکولرلی یوزا یوز فار پریپوزیشن دی ٹی ٹیکنالوجی ای ایجوکیشن اینڈ کنجکشن سو اور آر سکم دی ریسرچ. نو تردازه پوری سکم دی موږ نن بیسیک کلاس ولو. ان شاء الله پر مخوا په نیکسټ ویډیو کې لدغه بعد سکم کلاس دی هغه تر دغه انټرست دی ډیر مفید شان دی پاغه کې خاص کر سپیشل د شارټ کټ کیز دي چې هغه بیخي لزیات استعمال لري او موږ بل کیبورډ سره ځان ولدو. امید لرم چې تاسو به دا ویډیو ډیره خوښه شوي وي او ان شاء الله په نیکسټ ویډیو کې به سره غواړو. والسلام.